د قران ژباړه. لایق د سنا خالق د دنیا د قران مخلوقات ای مولا غنی مولا سبحان الله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم وإذا استويت أنت ومن معك على الفلك فقل الحمد لله الذي نجانا من القوم الظالمين د منار اسلامی رادیو قدر من اوریدونکو السلام علیکم و رحمت الله و برکاته. درنو اوریدونکو دا د قران کریم د ترجمه خپرونه ده. نننه در زمون سوره المؤمنون درشتم سوره ته ترتیب مصحفی کې او آتشتم آیات د آیات کریمه رب د ما قبل سره ده چې مخکې ذکرو واقع نوح علیہ السلام چې الله تعالی ورته حکم وکړ کشتی جوړولو او ورته امر وکړ چې ته په دې کشتی کې دار جوړې نه دعا او دارنګ خپل اهل دې ته داخل کا او داغه چا په باره کې چې هغه ظالمان دې داغه باره کې ما سره خبرې مکو دوی بغیر کیږي اوس دلته باقی آداب ذکر کئ. فیض استویت انت ومن معک علی الفلک پس سواخ کی چې برابر شوی تا واغه سوک چې د تا سره دی په کشتی باندې علی الفلک نه کشتی کې سوار شوی. فقل الحمد لله الذی نجانا من القوم الظالمین نو تو یو چې صفاتونه د کمال دی الله غزات لره چې موږ لره نجات راک د قوم ظالمنا هغه غر کړ او موږ بچ کړو نو د الله حمد او شکریا ادا کا. وقر ربي انزلني منزلا مباركا وانت خير المنزلين او یو اے رب زما کوز کمال را په کوزولو مبارک دا منزلن یا مصدر دے دس نازل دل چاغ د خیر و برکت نڈکی او یا منزلن دا ظرف دے زید کزیدل مبارک او تی غرد کزون کونا نو اگر جودی غرو چی پدغا مقام دوی پیراخ کراخت شو او بیا اللہ پدوی که دیر برکت واچو چی زر زر دو دوی نسل اللہ زیاد کو. ان فی ذلک لآیات و ان کنا لمبتلین او یقینا فدی واقع کی لآیات دیر دلائل لدائی برات دیر نخدی دا اللہ تعالی دا قدرت او یقینا نیمونگا امتحان کون کی. ثم انشانا من بعدهم قرنن آخرین بے من پیدا کری رست دو دوینا پیڑی نوری پیڑی دا عادیانو سمودیانو او مدین والا قوم دو شعیب علیہ السلام او قوم دو لوط علیہ السلام دا پیڑی اللہ رست نوری پیدا کری. فارسلنا فیهم رسولا منهم پس اولی گمم خودوی که رسولا نو دا مخی چی دیوم پیڑی اللہ پیدا کری وی نرستم رسول نکر راول چی ار پیڑی کی اللہ رسول لگلیو او داوی دا جنس نو خبر ار پیغمبر خپل قوم تا پا خپل پیڑی کی دا کری وی آنی عبداللہ ما لکم من الہ غیرو چی بندگی کوئی دا اللہ او نشت استاس افار الہ ما سوا دا اللہ نا الہ مانا معبود حقا
او کار اساس حاجت روا مشکل کشا افلا تتقون تاثیر نکوی دا اللہ نا وقال الملو من قومه الذين كفروا اول ما شران د قوم دغه پیغمبرنا ان دا وینا ول مشران د قوم د پیغمبرنا اغه مشران چې کوم کافرانو وکذبوا بلقاء الاخره او نسبت د دروغ کړو ملاقات د اخرت ته د لقاء د اخرت نه اغه منکرو او هغه ته نسبت دو دروغ کو یعنی دا په هر پیړۍ کې هغه مشرانو د قوم د پیغمبر نه کم چې کافرانو او د آخرت نه منکرو دا خبره کړې وا واطرفناهم فی الحیات الدنیا ومسکړو موږ دوی لرا په ژوند دنیا کې اعتراف چې الله تعالی ډیره مالداری ورکړي او دغه مال داری د وجنه مشوي اغوی سوی للا ما هادا الا بشر مثلكم نده دا مگرم یو بشر ده بنده ده ستاسو پشان دادو ده یه ترازو که اللہ پیغمبر را لگلی خو ملائک بی را لگلی ویدا خستاس پشان سڑه ده یا کلو مما تا کلو نمنه و یشرب مما تشربون خوراک که داغینا چه تاسو خوراک که وی داغینا او سکل کئی داغی نا چه تاسو اسکئی ایگو مانداو چه پیغمبر چینو آغا باید دیل مالداری او بل قسم چیزو نا باید دو خوری دسی نلکه دا منگو تاسو چی خورو دارنگی داغا پسکاک کم باید پرکی او خوراک کم پرکی ولین اتواتم بشرم مثلکم او کچیر تا تاسو اطاعت و کئی دیو بشر چه آغا دستاسو پشان انکم اذا الله خاسرون یقینا تاسو په پدغه وخت کې استی توانیان آیا ایدوکم انکم اذا متم وکنتم ترابا و عظاما آیا وعده کید تاسرا او یا یری تاسو لرا یقینا تاسو کله چې مړ شئ او شئ تاسو خاوري او اډوکی انکم مخرجون چیقینا تاسو با بیا راوستلی کی گئی یعنی بیا برا جوندی کی گئی نو دا دوی دیر باید گنلا چی انسان مل شی او آغا مطلب زری زری شی آدو کشی سلولی شی و یو بیا خاوری شی او بیا دی بیا راجوندی شی حیحات حیحات لما تو عدون لریدا لریدا اغه چې تاسو را وعده کړل شي دا لری خبره ده د حقیقت نه ان هی الا حیاتنا الدنیا نموت ونحیا نه ده دا مگر ژوند زمنګ ده د دنیا دا د دنیا ژوند ده او بس نموت چې مړ کیږو باز زمنګ ونحیا او باقی پات کیږي ژوند دی پات کیږي باز زمنګ بازی مرو و بازی جوندی پاتی کیگو و ما نحنو بی مبعوثین او نی منگا دوباره را پرتا کی دون کی دا دیر غلط عقیده دا کلی چه دغس عقیده پیدا شی چیر دوباره جوند نشتا هم دا جوند دنیا ده نو دیر گندگیانی را پیدا کیگی انسان کی او دارنگی امن و امان ختمیگی ولی چه اغم ده ده دنیا ده پاره کوشش کهی چه ام ده جوان ده و بسه نو هر قسم بد اخلاقی اغی که پیدا شی او ده حیوانات و زناور و صفت پا که پیدا شی حرام خوری پا که پیدا شی غلا و خیانت و غش پا که پیدا شی چه رم ده دنیا ده چه پس قسم ده جمع کده و بسه او بد اخلاقی بی حیائی فحشا ده پا که راشی دی وجنه کافر دولتونه وای چې موږ ډیر کوشش کوو چې امن او امان راشي او خمو عشره راشي خو ناراضي نو دا په پیسو لګولو ناراضي بلکې چا کې چې ایمان راشي او په ورځ د قیامت ایمان شي نو هغه د اخلاقو ټوټه شي ولې دا هغه د دې ژوند نه په یو بل ژوند باندې زیات یقین وي او دا هغه په خاطر باندې د ښه اخلاق کې صلی رحمه پالي او دا غی په وجه د غلا او خیانت او دوکې نه ځان ساتي نو په دغه وجه باندې دا کتب
کوتا طریقی او دارنگی دا چا پایزت عیفت و مال و وینه بانده تجاوز دا ختم شی، نو امن و امان زندگی و خوشحال زندگی شروع شی. نو دا پا اسلام که دا و اسلامی نظام که دا. این هو الا رجل افترى على الله كذبا ندا مگر یو سڑے دے چھ جوڑے کلی دی پا اللہ باندے دروغ دا پا اللہ باندے دروغ جوڑ کلی او دروغ وائی وما نحن له بمؤمنین او نیمم پا دا باندے ایمان راولن کی منگا پا دا اس باور نکو قال رب انصرنی بما کذبون پس دا پیغمبر خپل رب تا شکیت کئی او وای چې یا الله ته زما مدد وکي. قال اول دغه پیغمبر اے رب زما امداد وکي ته زما بما کذبون په دې وجه چې دوی خو زه دروغجن وګڼلم ما ته دروغجن وایي. قال عما قليل ليصبحن نادمين اول الله چې ډېر لږه موده بعد به دوی وګرځي پخیمانی کوونکي سخت پخیمانه بشي په دغه خبرو خود اگه پای خامانتی پا وقت دا عذاب که دا نو دا توبه نده و دوی تا پایده نرسی. پا خذت هم صیحت بالحق پا جعلنا هم غطا پس اونی ولما دوی لرا پا چغی حیبتناکا بالحق پا عذاب سران. نو کچی تا دا کم دا عادیانوی نو آگوی پسلی حلاک شویدی نو د سلی سره سره دوی باندې دغه حیبتناکه چغه عمره غلې ده. پس وګرځول موږ دوی لرا غسان خاشاک. غسا هغه خاشاکو ته ویل کېږي چې د سیلاب په سر باندې روانې. نو هغه تور شان ته خاشاک چې موږ ورته نصر ویو دا تور شوي او سپک وي. فبعد للقوم الظالمين پس هلاکت دی دفار دا قوم ظالمان. ثم انشانا من بعدهم قرونا آخرين بے من پیدا کرو رست ددوینا پیڑی نوری نوری پیڑی پیدا کرو. ما تسبق من امتنا جلها وما يستاخرون نشی مخی که دلی ایچی امت دخپل نیٹینا و نرست کیگی کما نیتا دا عذاب چی اللہ علا مقرر کری دا او یای دا مرگ علا مقرر کری دا نو دا آغین دای مخیوال و رستوال پا خپل اختیار سر نشکا ولی. تم مرسلنا رسولنا تطرا بیلی گلی منگ رسولان خپل پر لپسی کل ما جا امتا رسولها کذبو ار کل چی براغ امت تا آغا رسول دادی نو نسبت دو دروغی ورتو کن. فا اتبعنا بعدهم بعدا پس ورپسیکل بازی دو دوی منگ پا بازو پسی پا علاکت کلی نو حلاکم کل بازی دو دوی پا بازو نورو پسی روستا پا علاکت کلی نو بازی بازو پسی تابیکل پا علاکت کلی مخ که روستا طول حلاک کللو. وجعلناهم احاديث او منگو گرزا والدوی لرا کسی دا عبرت وسا قومون نشتا خو کسی اشتا دا عبرت دا پارا خلق وی عادیان و داسی قوی و داو دارنگ ثمودیان بس وستش کسی پاتی دی او دا غوینا حس پاتی ندی. فبعد اللی قوم لا یومنون پس حلاکت دی دا پار دا قوم چیمان نراوڑی. تم مرسلنا موسیٰ و آخاه حارونا بے منگولی که موسیٰ علیہ السلام او رورد دا حارون علیہ السلام دا دین مخ که عام عذابون راتل خود موسیٰ علیہ السلام نروست بیداس عام عذاب ندیر آگلی. حارون بی آیاتنا و سلطان مبین موسیٰ علیہ السلام او دا غورور حارون علیہ السلام منگلی گلی و پخپل موجزو او پا دلیل اخکارا سلطان مبین نمراد اغا عصوا ودد او ید بیداو دا دلیل اخکارا نخی او اخکارا موجزاتو الى فرعون و ملئیه فرعون تم لگل و او داغ مشران فاستکبرو و کانو قوما عالین پس آغی لوی وکڑا او دا قوم زورورو متکبرو دا
فقالوا نؤمن لبشرين مثلنا وقومهما لنا عابدون. فسئل دوی آیا مون ایمان راوړو د دوو سړو د وجېنا چې زمونږ په شان دي او قوم د دې دواړو مونږ لره دي خدمتګاران. عابدون زمونږ غلامان دي، قوم زمونږ غلامان دي او دیم زمونږ په شان بندگان دي، نو په دوی ایمان راوړو. استفهام انکاری دی، دا کار مونږ هیڅکله نه کوو. فکذبوهما فکانو من المهلکین، پس نسبت دو دروغی ورته وکړو، پشو دوی د هلاک کړی شونا الله هلاک کړو، غرق کړو په دریاب کې. ولقد آتینا موسی الکتاب لعلهم یهتدون، او په تحقیق سره مونږ ورکړیو موسی علیه السلام ته کتاب د دې دپاره چې دوی په سمه لار روان شي. وجعلنا ابن مريم وامه آية، او من غرزول زوی د مریم عیسی علیه السلام او مور د هغې نخا، لویه نخا وه په قدرت د الله چې بې پلاره الله بچې پیدا کړې. واویناهما الى ربوة ذات قرار ومعین، دا یو وخت داسې وشو چې عیسی علیه السلام چې دعوت کوو، نو یهود د وخت پاچا ته شیطانی وکړه چې یاره دا زمونږ دین خرابوي او سیاست کې ګوتې وی، غواړي چې اقتدار ونیسي. پاچا اراده وکړه چې دی ونیسي او بندي کې، بس د الله وحی وکړه دی او مورې د غزین هجرت وکړه. نو بعضې وایي چې دا هجرت یې مصر ته کړی و، او بعضې وایي رمله مقام. نو یو وخته پورې وو چې دغه موضوع سړه شوه، نو بیا بېرته راغلله. چې راغله نو دی خو د دعوت نه غلی کېده نه، نو بیا خبرې بخار وکړه. بیا یې دوباره بیا چې د ده د نیولو اراده وکړه او دی محاصره کړه، نو الله بر اسمان ته وخیژ. نو دا هغه اولنی هجرت واقع ذکر. واویناهما هما زی ورکه دې دواړو ته الی ربوتین، هغه اوچتې مځکې ته، ذات قرارین چاغو خاوند قراری، و معین او د چیندارو بو والا. مطلب دا چې ذات قرار پاغه کې نیاغ اسباب د ژوند دوی پوراو، او دارنګ چینداری وبوم پکې وی چینو والا روانه وبلرلې. نو دوی آلته تلو هجرت کړو، بیا به تراغلو. نو دام په مقام د احسان او د انعام کې الله ذکر، او د خپل دین د حفاظت د پاره چې د هجرت کول دا فرض دی. عیسی علیه السلام کړو، یا ایها الرسل کلوا من الطیبات واعملوا صالحا، ای رسولانو خورای تاسو د حلال پاکونه او عمل کوئ نیک. حدیث شریف کې راځي چې نبی علیہ السلام وای چې دی امت تم الله امر کړی دی پاغه چې الله خپل رسولانو ته امر کړی دی، رسولانو ته امر کړی دی چې حلال پاک خورای او عمل نیک کوئ. نو امت هم په دې باندې مکلف دی چې دی حلال خوراک وکي او عمل چې دی په طریقه د خپل نبی وکي، او د عمل صالح نه مخکې چې دی د حلال خوراک ذکر وکړو. ولی چې حلال خوراک انسان چې دی نیک عمل ته راکاږي، او کله چې دی حلال خور نه نو نیک عمل ته نه صادریږي، او دارنګ عمل چې قبلیږي نو دی به حلال خور وي او د حرام خور عمل نه قبلیږي. ان بما تعملون عليم، يقينا زپاغه چې تاسو عمل کوي پويما. وان هذه امتكم امه واحده، او يقينا دا طریقه چې بیان شو دا دین تاسو د دین یو، وان ربكم فتقون، او تاسو رب نو د مانو ویریږي. خلکو دا خبر اومنل نه، فتقطعوا امرهم بينهم زبرا، پس تسنس کدوی دا دین خپل خپل مابین کې ټوټه ټوټه. فتقطعوا ټوټه ټوټه کدا دین خپل خپل مابین کې زبرا ټوټه ټوټه. کل حزب بما لديهم فرحون، هر ډلا
پاغه ایسه د دین چې د دوی سره ده نو خوشحالی کوي، خوشحاله دی پی پاغه خپل دین باندې او سچ دوی سره دی پی خوشحاله دی او اصلی دین پرېښې دی. پذرهم فی غمرتهم حتی حین، پس پرېږده دوی لرا په گمراهی خپل کې تر یو وخته پورې. دا مهلت دی چې ما ورکړی دی، دا تسلی ده نبی علیه السلام ته چې ته سودا مه کوه. ایحسبون انما نمدهم به من مال وبنین، آیا دوی گمان کوي چې یقینا هغه چې زیته مونږ دوی لرا کم مال او اولاد، نسارع لهم فی الخیرات، مونږ زر به لور کو دوی لرا د نیکو عملونو په وجه، او یا معنا دا ده چې نسارع لهم فی الخیرات، مونږ چالاکی کو دوی لرا په نعمتونو کې. بل لا یشعرون، بلکې دوی نه پوهیږي، دا نعمتونه نه دي، دا استدراج دی. وای چې کله تا یو څوک لیده چې د هغه وخت په وخت باندې نعمتونه زیاتېدونکي دي، مال و اولاد و دای په زیاتېدو سره دی او صحت، او دا سړی مصر دی په معاصیو باندې، نو پوه شه چې دا استدراج دی او دا چې دی دده د پاره نعمت نه دی. ان الذين هم من خشيه ربهم مشفقون، یقینا هغه کسان چې دوی د یرې در خپل نه مشفقون، رپیدونکي دي. خشیت چې دی دا حالت د زړه دی، او مشفقون اشفاق حالت د ظاهري اندامونو دی، یعنی چې د دغه یرې د الله اثر د په اندامونو ښکاره شي. والذین هم بآیات ربهم یؤمنون، او هغه کسان چې دوی په آیاتونو در خپل باندې ایمان راوړي. والذین هم بربهم لا یشرکون، او هغه کسان چې دوی د خپل رب سره شرک نه کوي، نه شریکوي چالره. والذین یؤتون ما آتوا وقلوبهم وجلة، او هغه کسان چې ورکی هغه څه چې ورکړه، او زړونه د دوی یریدونکي دي. انهم الی ربهم راجعون، چې یقینا دوی خپل رب ته واپس کیدونکي دي. عائشې رضی الله عنها نبی علیہ السلام ته وویل چې دا بنو هغه څوک چې نه صدقه ورکوي نه زکات کوي نو نیک اعمال نه کوي نو ځکه یریږي. نبی علیہ السلام ورته وویل چې نه یا ابنت صدیق، ای د صدیق، دا کسان دي چې مونځونه هم کوي، روژه هم کوي، زکاتونه هم ورکوي، او ټول نیک اعمال کوي، او سره له هغې نه زړونه یریږي چې مونږ به رب له ورځو. دا په دې آیات کې ډېره ژوره معنا پرته ده. یو د هغې نه د مثال په طور ده چې دا خلک باید زړور وي په خپل رب باندې. ولې د خپل رب زړونه یریدونکي دي چې مونږ رب له ورځو او یریږي سره له دې چې دوی دا کارونه کړي دي؟ یو وجه دا ده چې دوی خپل رب پېژندلی دی، د هغې عظمت. د دې داسې مثال دی لکه د یو سړي ډېر قدرمن میلمه وي، او د هغې ډېر زیات اکرام وکړي، چې څومره د ده په وس کې د هغې نه زیات اکرام وکړي، خو بیا هم په آخر کې ورته وایي چې صاحب مونږ خو ستاسو پوره قدر ونه کړ، او ستاسو مناسب اکرام مونږ ونه کړ. ولې چې دا سړی د دې نه هم زیات مستحق دی د دې اکرام، نو دوی وایي داسې چې مونږ کړی دی الله عظیم ذات ته د هغه انعامات په مونږ او احسانات ډېر زیات دي، نو مونږ هغه شان ته عمل نه دی کړی کوم چې مناسب دی او حق دی. بل دا دی چې دوی د دې اعمالو شروط پیژني، نو دوی دایره لري چې په دغه شروطو به دا برابري که نه بوي. ولې چې عمل کې اخلاص نه الله ته قبول نه دی، نو مونږ کې به دغونه اخلاص یي که نه بوي، نو دا ذکر یریږي. اولئک یسارعون فی الخیرات وهم لها سابقون، وسدغه کسان چالاکی کوي په نیکیو کې، او دوی دغه نیکیو لرا وړاندې کیدونکي دي ورزغلي. چا به ویل دا به ډېر ګران ګران کارونه کوي، نو وایي نه، ولا نکلف نفسا الا وسعها، او مونږ نه مکلف کوو یو نفس لرا مگر په اندازه د طاقت داغې.
ولدينا كتاب ينطق بالحق وهم لا يظلمون. او دمون سر کتاب دے چه بیان با کئی پا حق سر او پا دوی با ظلم نشی که دلے چه دا عمل نامه دادو دوی بل قلوبهم پی غمرت من حالا بلکه زون دو دوی پا غفلت کی دیده دینا دا دغ حالت او دا دغ ورزینا چه زما عمل نامه با پا ما بانده چه دی گوائی کئی ولهم اعمال من دون ذلك او دو دوی دا پار عملون دی ما سواد دینا نور بد عملون دی هم لها عملون چه دوی غیل رکون کی دی حتی اذا اخذنا مترفیهم بالعذاب اذا هم یجعرون حتی تردی پوری کل چه ونی سومنگا اغا مستان دو دوی مترف مانا مخ کی تیرا شوی دا چه اللہ ولا دیر مالداری او دارنگ اولادون او ملاتل ور کردی او دوی پاغی بانی مش شوی آغا عیش پرستان خلق او مس خلق آغا پا عذاب سرونی سو ادا هم یجعرون ناگا دوی چغی وی یجعرون چغی وی دا سی قرانچا کئی لکا دا سپو گوندی لا تجعرو لیوما نورتو بویلیشی چه ما قرانچه گئی نن روزو اینکم من نالاتون سورون یقین تاسو دومنگ دا طرف نا ستاسو امداد نشی که دلی قد کانت آیاتی تطلا علیکم پا تاقیق سرو آیاتون از ما چلوست لیکی دل با پتاسو باندی پا کنتم علا قابکم تنکسون پس وی تاسو پا خپلو پندو باندی اوڑی دون کی چه تاسو پا خپلو پندو باندی اوڑی دلی مستکبری نبیهی تکبر کون که وی تاسو پا دی قرآن سر لویم کون لده دی قرآن نا سامرن تش قسی کون کی تهجرون او پری خودون که وی قرآن لران سمر دا دشپی قسو تا ویلی کی گی چی شپشو گری یو قسی کئی نو دا دا عرب عادتو چی مخشتن دا طرف نبا کناستل او قسی بی کون لده نو دا تاسو تش قصه کوي او قرآن پریدهی او دا قرآن نلوی کوي زان غط گرنهی افلم ید دبر القولا آیا دوی تدبر نکی پا قرآن که او مستقبلین بهی سامرن دی که بلا توجیم شتا ادادا چه تاسو لوی کون که استهی دا دی قرآن نا سامرن تاسو یعنی دا پیغمبر چه دی تشی قسی کون که گرنی وی چه دا اسی تشی قسی کئی او دارنگی وی چه دا بکواس کئی نو دا غلط خبر دستاسو افلم ید دبر القولا آیا دی تدبر نکی پا قرآن کی ام جاهم ما لم یات یا باهم الاولین او یا راغلی ده دوی تاغا چه نده راغلی پلارانو دو دوی مخکنو تا ام لم یعرفو رسولهم او یا نده پیجنتل دوی رسول خپلو پا هم لهم منکرون پس دوی ده پیغمبر لرن اشنا گنون کی دی ام یقولون به جننا او یا وی چه پده پیغمبر سو لیونتوب ده یا جنیات دی نو دادو دوی خبری دی او دغه وجه نه دوی چه دی بس ایمان نراوری دا مخینه آیات که سامرن تهجرون سامرن دلتا پا مانا دا دویم توجیه که پا مانا دا مفرد دی یعنی تاسو گمان کوی پا دی پیغمبر باندی چه دا دا قصه گو او تهجرون دا هجران نده نپردی تاسو قرآن و رسول لرا او یادو حجر نده یعنی به پایده خبری کوی چاگه تا بکواس وی نو دا جمله حالیه دا ام یقولون به جنتون آیا واحد دوی چه پده پیغمبر بانده لیون توب ده بل جا هم بالحق بلکه ده پیغمبر خود دوی تا حق را ورده ده و اکثر هم للحق کارهون و اکثر دو دوی حق لر بدگنون کی دی ولو اتبع الحق و اهواهم او کچیتا تابداری او که حق ده خواهشات و دو دوی حق خواهشات و دو دوی پس روان شی
لفسدت السماوات والارض ومن فيهن نخامخا فاسد بشی اسمانون و مزکی او آغا سوک چی پدی که دی زکه چه اسمانون و مزک قیام دا پا حق سره دی چه حق لمنز لار نو بیا خو بدا خراب شی دا نظام بلا تینا هم بی ذکرهم پا هم عن ذکرهم موردون بلکه منگ را تک کرده دی دوی تا پا ذکر دو دوی پا یاداشت دوی او آغا چی چی دوی تا عبرت آخلی نو دی داغ یاداش پل نیاراس کون کی دی ام تسالهم خرجن فخراج ربک خیر آیا او کت غوالی دو دوی نسامدنی چه مزدوری تی اخلی چیر دا مسلی دا تاشتا کم دون روپی برا کوی او دا سبق دا تویم قرآن دا تخیم تی دا غوالی دا دی ندی درانی دی مختیاری فخراج ربک خیر پس آمدنی در ربستا چه ده دا غور دا اللہ دل درکی کنه سوابون و اجرون پا ده دعوت و تبلیغ و هو خیر الرازقین و دا اللہ ده غور در رزق ورکون کنه دا اللہ رزق در غور ده و اینکا لتدعوهم الى صراط مستقیم و یقینا تی پیغمبرا خام خاراب علی دوی لر لار نیغتا اللہ گوائی کئی چه پیغمبر دا خپل قوم سم لارې ترابلی و ان الذين لا يؤمنون بالاخره عن الصراط لناكبون او یقینا هغه کسان چې ایمان نه لري په اخرت باندې د سم لارې نه اوریدونکي دي سم لارې نه او ډډه کوونکي دي او بل طرف ته اوړي نو دا الله په وینا باندې چه ده پیغمبر لاره ده غوره لاره ده و سم لاره تا داره بلل کهی او کم چه دوی دی نو دی ده نیغ لاره نه چه ده اولی دون که دی کافران او آغا سوک چه ایمان پا آخرت نلری نو آغای پا سم لاره ندی ده سم لاره نه اوی اولی دلی دی درانو اولی دون کو ننه ترجمه هم دوم روا تر بل اخبرون مو پا اللہ سپارم و صل اللہ علی النبی والیه و سلام قران دستوری کلمرا شجر دک حجر در شیر رسولو خبر ته خبر در شیر رسولو خبر ته خبر بادشاہی ته بادشاہ مخلوقات ای مولا غنی مولا سبحان اللہ سبحان اللہ سبحان اللہ سبحان اللہ لائق دسنا خالق دنیا دٹول مخلوق سبحان اللہ سبحان اللہ سبحان اللہ در اکڑی نیک عمال سنا دیوائیم تال جنت پاڑم لتا خالیق دنیا در طول مخلوقات ای مولا سبحان اللہ سبحان اللہ سبحان اللہ سبحان